خړو دا شل کال پس لور شوی و چا پته دا نو ملکه دا چا پته دا کې دا چا پته دا دوی کړه دو منم دا بل بخه پشي کړه دې بل منم دا بل بخه پشي بیا د کلو شاعران راټول کوي دې له نوم تاسو کې دې جا کې ټول یو یو ټکه را جمع کنه دا غینه جو شو آ بیگم او بیگم در د بدخشان د درستن بی بی ماتا بخوا دې جا صبر بیگم دې لا خو یاد کې تاسو کې خیال کړی په خوا دا زاره ټیپونو زړه کې سټی پوي او زمونږ دې علاقې سردار لیټه کرسه پډېر خولي आवाज دې خولي اندازې دې چې په غزور ته کې بده غزور کې سټ او روا چې خداغه आवाज به ناغه به سوي و جاء اريل به چې چو و جنا دا چې می د کور نه او چې شیرین یا خبرنګ د بمړیم زنانه چې دی واده کې نکری دې په خوا وړلې نو دکړې ما به دکړې خېټه پورې تاړلې وه سړی به یو به باجا ترخت اچولې وه او په لار چې بروان داسې بیا کړې زم لم زم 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 لم زم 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 چې کله هغه کور ته به ورسېدل بیا به پکې داسې کړې وي انګ تنګ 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 ته واچې واچې تنګ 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 ته واچې اکثر دې زنانو کې پته یې یوې خوار لګه د ګواښو هغه پکې وخه نو بیا به ورته داسې کوي تمړه شه تمړه شه تمړه شه تمړه شه او دې باجې کې بیا وته یې یر بیرې یر بیرې یر بیرې خو چې کله به چا پیسې ورکولې نو هغه توره وړه دوکړې نه بیا په کاڼي وخه دا داسې بیا کړې خیو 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 خو چې بیا به چا پیسې نه ورکولې نو په باجې کې بیا وته وي ته شیخولې ته شیخولې ته شیخولې دا زه بس کوم خو دا تاسو وایئ چې دا واقعیت دا تاسو کم وخت نه شروع کړی دا د پنځو په پنځم کې هم پنځه لسو کالو په عمر کې دا ما دا ټوکې ټکالې ډېرې زیاتې خوښې ما په اویا روپۍ ریډو اغوستې نه چې مې کولو کو د ګلنا بیګم ګانه و پکې موسم خراب و غریډو قر قر کولو نو زه ورته غوسه شوم یاره چې اوچت دی کوم دې ځمکې لرې رولم نو مور مې راغره والې سکه پردی ښځه پکې وژنې ډېره مننه مهرباني که څه غلطي شي بخنه.